کتاسو زما پمینا نندے مجلس تراغلی نمام د زندگی ٹولا حصہ پچار سدا اوش نگر خرسا کرے. عزیزانو ستاسو پدی چار سدا کے اخی تھیر دے خدای پاکو بخی اغیب چکما اجتماع کولا او اغی کے بعد تمام اشنغر دیر عظیم دنیا شریکا وا نما سلور سلور گھنٹے با ستاسو پدی کلی کتاب ستا تقریر نا او پا ایمان در توائے چه زما زندگی دیر دنیا سر وابستا دا دیر دنیا سر خو یو سو زیل دی چه داغی خلق زما دا زرن فخ دی او یو پا کیاش نگر. عزیزانو نن ستاسو مخیتا زیو چو مذہبی مشورو تراغلے مشورے داد یو بزرگ دے پنجابے دے داغے او شیر دے اگوئی کھریاں کہ نہیں بات سن کے تے ہوشیار نہیں اندھیریاں آسن راتا نیندر سی بیدار رہی وہی خبر میں در تک رکھ رہا اکڑی کچھ وائے نو خیار اسے گا ڈیرے پیارے بدر باندھے راشی وہ دا خوب نور تا بیدار. عزیزانو زمون پدی ملک ہر قسم مصیبت شتا غلشتا ڈاکیشتا لاری شکون کیشتا خزما اگر ٹول بدی نشت غل دے خو رامی تی اگیا دے اس وغلا اوکڑا وٹی کا ڈاکے والا اگی دی ڈاکے واچولا مال مال یوڑو چاکر سونو یا لڑکنا سنی سبیو. عزیزانو پا دیر ٹولو میں پرواہ نہ رہے لویا پرواہ میں چکم ادا او لوی تکلیف دا زڑا چرا تکم دے پا پاکستان کے اغدا دے چی دا ایمان ڈاکے شروع خفا پا دے یو اصل قانون دے دے قرآن کریم چاچ دے اسلام نہ سیوا بل لار اختیار کر نو دغ بل لار با بیا دا اللہ پا حضور کی قبلی گی نا او دا سرے با پا قیامت کے پتاوان اس اسلام ستوائی اسلام ستوائی. عزیزانو اسلام عبارت دے دا قرآن او دا حدیث زکا چی اصلی دین قرآن او حدیث دے او بیا دا قرآن او دا حدیث اصلی محافظین اغا خلقو چی چا قرآن لکلے دے یا چا قرآن یاد کرے دے یا دا پیغمبر پا دور حیات کے چاہ دا قرآن کریم نسخہ محفوظ ساتھ نو لوئی محافظین دا اسلام چی دی اغا صحابہ کرام زکا صحابہ معیار دا حق کہ صحابہ معیار دا حق ان نمن لے سی نو تاو ماتا سور لسوکال رستو اسلام د دوی په ذریعہ را رسیدلی دی نو د دې څه ګرنټي ده چې دا اسلام مغه دی چې کوم پیغمبر دی. زه یو خبره کوم زمونږ د عمل ماتا ستارزو کو چې د هر قسم فتنې شکار یو فتنه پکې پرویزیت یا د مولانا د شیاګان شیاګانو متعلق خواډو خبره مه کوئ. شیاګان چغې وایي د فقه جعفریه امام جعفر صادق رحمه الله تعالی و تبارک داد امام ابو حنیفہ استاد
فقه جعفریہ د امام جعفر صادق ذاتی تصنیف اډوشتنه نه کړې. خبره پوئی گئی دا دوی چې کومه فقه جعفریہ نیغه نیغه کوي دا درې نیم سوه کاله وروسته د شیعه مجتهدینو نو د امام جعفر صادق ته د دې نسبت داسې دی لکه عیسایانو چې تحریف په انجیل کې کړی، یهودو چې په تورات او زبور کې کړی، یا په نور آسمانی کتابونو څنګه تحریف شده دې وخت کې موجود دي، دغسې به نسبت امام جعفر ته دا تحریف شده. تاسو خیال راغی عرض مې دا وي اډو خبره مه کوئ، داغی خو ټول عمر مذہب چې دی تقیه پاتې شوی دی. تقیه مانا دا چې خپل مذہب کاره کوئ نه کنی جنجال جوړیږي، ځکه چې دا ډو تشی نه دی. دا هم څه مذہب دی چې دیارلس سوه کاله وشو های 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 په 72 کسانو امام حسین د یزید زرګونو فوج سره مقابله کوله. خبره ده تاسو تر اوسه یو لبل چاله سپېره ورنکړه خو های های ما نه پاړه جنار کې یو سړي تپوس کوئ چې دا چل څه دی. ما هلته په ایمان وایي چې د ښځې او د میړه جنګ شي، میړه څه کوي او ښځه څه کوي؟ میړه یې وهي او ښځه ځان وهي، ځکه چې میړه خو والی دي. تاسو خیال را دی د دوی خواډو خبره مه کوه. باقي دا چې په پاکستان کې که تاسو خیال وکئ جنیجو صاحب سره ډېر خلک مسلم لیگ کې اعلانونه کوي که نه جی، غرض د پاره وزارت د پاره سوکوله روټۍ کوي، سوکوله څه کوي، سوکوله ګډان لوړي دې خواجه راشي، سوکوله پټکې ور په سر کوي، څوک څه چل کوي که نه جی. نو دا غریبان که چېرته په خپلو مفادو د پاره شیاګان شوي را شیاګان شوي، نو دغه به نور د شیاو زه اډو څه منم نه. د قادیانی زه وجود نه منم. تا سوال کوه ګوره مکه شور مکوئ پرو قادیانی دغه زه وجود نه منم. کم ډېره سودای د مرزا د خپل لاس لیکلی کتاب وګورئ کشتی نوح، هغه وګورئ حقیقت به درته معلوم شي. په دې به هم نه پوهېږئ چې مرزا نه روکه ده. تاسو خیال نه نو عرض مې دا و عزیزان چې دا خلک د دې وجود ما تر اوسه تسلیم کړی. بني آدم خو هغه عقل لري، فهم لري، ذکاوت لري، خبره پوهېږي. الله دې هغه خلق سره واسطه مه پېښوه چې کوم ته خبره نه. دا بدبخت قوم دی اوس زه دا لیټ ذکر پل کې لاره نختي، یو وایي زه رسته نه ځم، بل وایي زه رسته نه. ما ملګري ته وایي چې خر او دې کې سفر خرم تر اوسه زور کوه به مخکې کوه. دا زموږ ډرایوران دي، دغه له لارې لوی کاو، دغه له پلونه جوړ کاو، دغه له چوکونه جوړ کا. ته د بني آدم بچی نه دي. او بوډا سړي نه مې تپوس کوم ته دا روا خپه خپه ولي ویل استاد ته سړي زامن ورک ګرځم ګرځم سړي زامن دوه لکه لارې او روډ بند دی خو چې سپي راغی او ډبي ولي خپله ټرک والا رستو شو لارې پر نو چرته ډبی هلته ادبی دا نن ستا په ملک کې فتنې ولې دي؟ دا ټوله ګناه ستا په ملک کې د ملک د قانون ده، ګناه د ملک د قانون ده. قانون ټیک شو ټایټ شو زه وګورم چې څوک غلط حرکت وکړي چې په دې سپېږمو کې ورته پړي واچوم او په سره کې راغلم. ستا د ملک د قانون ګناه. تاسو داش نگر خلک یې ټول عمر بدنام پاتې شوي یې او یو لیبل در باندې لګېدلی دی چې دا خلک د نظریې پاکستان دشمنه نجړی یې پاکستان. دوی له نور څه وردي نه وایي لالی مې پتی خان دی سنبی وړي سنبی روړي. دوی له نور څه وردي نه علما دیوبند وایي دا د نظریې پاکستان برخلاف. تاسو څلوېښت کاله د پاکستان هر حکومت د خدای دشمنو، د رسول دشمنو، د قرآن دشمنو، د محمد رسول الله
سنڈے تردی موجودہ حکومت لس کال اوشو چھ دپخے دپورے دبلے تلوی دی دبلے اسلام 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 خکاری نا چھ دا اسلام دیتا بیا واو کم کسان چھ دسرا پہ اسلام ملائی کنار او دا دمر گری دنہ گیر چاکیر دا ہم دے اسلام دیکھو گا ابن عباس تے او درزی رات ورتوی جی زا دا ظالمان و جامعے گنڈو زا درزی ما زا دا ظالمان و جامعے گنڈو ما تا گوری ما تا زا دا ظالمان و جامعے گنڈو نپا دیخو بزن ظالم کی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ورتوی جو درزی تچے دا ظالمان و جامعے گنڈے نو تعین ظالمی دا ظالمان و مرگری اگا کسان دی چی سوک پتاس تلی او تامینا عزیزان قضی اولک پلس کالک دا قوم دوکہ ساتلو دے اسلام پر نمبا نو دا سرا چی کم کسان پر اسم لو کے ناس تی دا دا دمرگری دی او دل دوام بر گئی ٹھیک دا جی دی یو اتراس گئی چی مفتی محمود خم ضیاء الحق سرا مرگرے شوے ہو وزارتوں نے سرا جوڑ گڑی کئی کر مفتی محمود مرگرے شوے عزیزان آیا اور ٹکے ہو سپکے ہو دا مفتی محمود ہر خیر و شر کے بدو دا سہالی ٹول پوزیشن زما پلاس تے کے دو ما جوڑ کرے ہو زور سرا ہو دور سا ہوئے چی مولانا صاحب سر دست یو سوٹ تک یو آیا چھ دے اسلام ذرائع چھو سری دا بیا خبر آسرا پر گرے شی مکتی سے بل بلکل زی اقتدار نہ گوارا زپا ملک شری نظام زی اقتدار نہ گوارا شری نظام گوارا مکتی محمود ورطا ہوئے چھ یو غل نلاس گوستا یو زناکار سنگسار کا او یو شرابی پتھرو دادرے نکاح ترا سرا امنا او دمل قانون کا زدے مر گرے ویلے اوش سرے را کا چھ زیدہ ہائی کورٹ ججو لگو او دادرے نکاح ترا ایج کا یو با جوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کپدی کے در تخلاف گیا زما مفتی محمود پلار نو پرم میں نو استاز میں نو پیر میں نو دکلی میں نو دوطن میں نو مالدار سرمایہ دار نو چھ مال اعترا کریو واللہ العظیم کہ پا پاکستان کے مور بکینی ہوتا سے سر بہ پیدا کی پا پاکستان کے کد حق علم بردار کد ایمان ٹوٹا ہوا کد باطل دپا رہے ہو شمشیر ہو صرف مفتی محمود عزیزانو یو بجوا دا پشکال نیاشتا ما تا مفتی صاحب تلی فنو چی پا دیر ٹکی لارشا مولانا شمس الحق افغانی رحمہ اللہ تعالی و تبارک داشنگر پسمکا بمور کینی او دا سے عالم با پیدا کی اشنگریانو لاکھے جندلے امن وقت پا ایمان بے دار علوم تبارات لو بخاری ختم کرتا سو پوئے دم نہیں جی مولانا شمس الحق سے دالا چھوک دے واللہ العظیم چی دزمک پسر دا شمس الحق افغانی سے پجون دزمک پسر دا دو عمرہ علم فضیلہ علماء کو قاری طیب صاحب دیوبان محتمیم آغبا وی چی پا ایشیا کے دا افغانی صاحب دا علم مثال نیشت عزیزان امیاء شر رضی کے بزیع وزل والا رات لگا ما تبت خدشات پیدا شو نور پسی برالم زامن دے خدای خصاتی ما سر بیش پیشت میرا بانی کولا کور تبی وردن نیتا کہنا جی ما با پی سوالو یو سوال میں پیو ماوی چھ دا لیلت القدر شپا دا تیج نہیں الواغان شپا وی ملک خرار و ران کا و نامی دا چونگ و بدنامی الواغان چاو خوری و نامی دا چا بدنامی الواغان چاو ورشی دلویانو پا دکان تا سو گو رہی چی سہر بہیر دچا ولائی پوڑائی دیو پلانیان دیو
الاورال وی را په هغه ورځ راغلی چې د ډیپټي کمشنر مرګ دی نه زیاتی ما نه خدای دې الوا په 100 روپۍ کې ټاکلې ورسره دا د لوچا یو دا کتلمه او مټ یې دې خدای په 100 روپۍ دانه کې په تندر یولې اوس بدنونه خراب شوي دي خوب ښه خلک ما ته وایي په نوم یې دې پېج دیا کرتا او ذرا ڈپٹی کمشنر نو کہہ کے نرخ وداوے خیر دلیلۃ القدر شپرا پٹول کال کی یوش پر دے تلک سو چکے پٹول کال کی یوش پر اس دل تورز دا امریکہ کے شپرا بعض بلاد دا سیدی چاگل تا پینز پینز میاشت شپائی او پینز پینز میاشت ہو رہے ٹھیک شو شپرا پٹول کال کی یوش نو دا هغه بلادو لیلۃ القدر به څنګه یو زموږ به څنګه ځکه چې شپه یې وه په دې سوال پوه شو دا سوال مې کړ بیمار و سخت مې نیول یوه نیمه ګنټه تقریر یې په دې وه چې ما له خوب را یوه نیمه شیطان پیدا کېدو نه څه فایده ده څوارلس ګنټې تقریر یې په دې کړې شیطان پیدا کی دونا نقصان سدے اتلس گھنٹے تقریر پتی دادا دس ہر شے اور دس علم دد پجوند کی نو یاد ہندوستان پزم کا دمانا اشرف علی تھانوی علم او یاد پاکستان پزم کا ددی سڑی مفتی محمود ماں دوی چپدی ٹکیدار شاہ خانی سے ورتوائے کہ سڑے در روان دے دا ہائی کورٹ ججائے دپارا چھے انکار ہونا کہ زمون تول مشن بتا رہا چھے پاکم دو بجے زدلتا ترمزو تر عورت سے افغانی سے بودو اور آپا میں سولو ورطہ میں باتے چھے بچے از دخو بیمار محمد مال جی خاؤ کا بیا بگو خاؤ مفتی محمود میں دا سرے زمون او دا ستا جدی مرگتی ہے ور طرف دے نیت کرے آغا درے نکات پرکمان والا ہو پکوڑو وہی ملاوٹ والا پکوڑو وہی لیکن شراب کلو والا ہے سروس پکوڑو لو سورلس ورلس کالا کیب دا مارشل لا نامہ چھ سو بیو دا سوالی خو کئیے سورلس ورلس کالا کیب پنزوس پنزوس ذرہ روپے جرمانہ اور ٹول ملک جدہ پتاوری حکومت کی دا زنا ڈی پوشو یو زناکار سنگسار غل جدن اغلاو کی داغ صدا گورا سور لسکا لکے دا خدای دا قانون پسد کے راگے اغلائے اکڑا سرو سیو غل نلا سو پا دی بلٹی کی زان کوئی کر چے اسلامی مشاورتی کونسل لاؤ دا دی نظریاتی کونسلونا دارو کی خلاص چے ناس کو ما سر پجاس کے اور اوالو دا قطر تطلب ما ورتل جی تاسو څه شغل دی اوس وی چې موږ اسلامي دفعات ولا ترتیب ورکړو دا ټکی مم نه د دې سملو دا ممبران به سبا بیا تاسو سره دی پودر به کومه مغلی سرخی به سمره به سری کری بیا برازي وای بلونو ما تحریک التوا پیش کو رو تم په خدای دې کدی کړه د دې خبرې داسې دي لکه د مګو اتفاق مگر اغونډې شو هر کوم غټ ادم رډې دی یو په شو دا یو یې مګې وېز به دې خپل نه راني بلې وېز به دې خپل نه بلې وېز به دې خپل نه یو ګډای مګا په کرا پاسه دې ا میاو به څو کرانی سي میاو نو دا په سیملو کې جناسي دې میاو ته نټینګي زمونږ د پیښوري سیملیم کتلې و چې لاس ورته داتې بربند شو کتلې خبر وایې ته کړه نا نا خور ولی نا دا بیل ظلم دے کتا سو ملکی حالات نا خبر نا نا ساس تا جمہوریت چاہے زکی سوے ماں ویل جی بل یوں ممبر پا کیوں دا غب پا تول تللے سلورنی مر دیر غٹ آگا تا ویمی تا سا چل کرے دا ویل سم دوں گا ویل جی ویل جی ما فی غوار تخت و بخت خلے پر قرار ہو Thank you.
تاسو خیال نه ما ته وی تا الیکشن کې په ولاړ خبره ما زه الله دې ما دې منبرای نه ساتي خدای دې ما دې شرمېدلې وزیر نه دې شرمېدلې وزیر ما پسې دسی په جولای کې ګرځو دا وزارت دس پشماش میرلی دیار لسکره تیرا پسې سنیا د شپې په دولس دولس چې نه پریخو ورته مې وی دوه مطالبې مې دا پورا کوي نو بیا وزیر کې وی وایه مالیه او کروڑ روپۍ راکړي چې زه د لندن په بینک کې یو کروڑ ویلې بلا مال بل زه د ټول صبح سرحد مولا یم ټول صبح سرحد کې د جلسو اجازه راکړي چې زه پښتنه وکم چې هلکه وزیر شم کړه که خلکو ویل چې شب یا کې وی دوه ورځې پس دوه ورځې پس راغی ویل په کروڑ روپۍ به دې سو چکو خدا د جلسو مطالبه ته پرېږده نغدې راکړه وی دا کروڑ روپۍ غواړي څه ده او لندن بینک کې څه لګ دی مال چې وزارت نه لرې شم خدای په راسته یې که د پولیس نه بغیر بل ټکی راته څوک وکړي زه به لاړ وایم تقریر به کوم راځئ اول تاسو اشنغریان هم ډېر وران خلک دي هلکه مې جګر ملا تقریر راځئ راځئ دا د اوسن پرون وزیر قوم لای څکړي چې لا اوس تقریر نه کوي ویلی به م که نه پوهېږم نو ما ویل چې دا کروڑ روپۍ راسره چې بیا دلته اوسېږم نه لندن کې به اوسېږم تاسو خیال راغی عرض دا چې ما یو عقیده ده مفتی محمود له مې یو ځل لاس ورکړی او دا مې ایمان دی چې د یار در به په هزار درمان ورنکما آشنایی بدی په این و آن ورنکما که یو ځلې مې د زلفې په لاس کې اوځي کیو گلی مد زلف پلاس کے اوزی یو ویخت بدی پدرس جہان ورنکم کیو گلی مد زلف پلاس کے اوزی یو ویخت بدی پدرس جہان ورنکم کیو گلی ملاستا پبو سبرشی دانیا مد بد جنت پخوان ورنکم تو صبر شي کيو دل ملاستا پبو صبر شي دانیا مزبد جنت پخوان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سدي په خشاک بد چمن ريحان ورنکما ستا تر زلف پور نور زلف سدي و خشاک بد چمن ریحان ورنکما تو رحمان داستا دے شنڈو جام حرام دے سو دخ پلوی نو جام تاوان ورنکما داستا پبو سبرشی دان یا مدبد جنت پخوان ورنکما تو رحمان داستا دے شنڈو جام حرام دے سو دخبل وینو جام تاوان ورنکما یو ظلمی لاس ورکڑے دے او دام ایمان دے چی روح امراتا پا قیامت کی گلو عزیزان عرض داو ما تا گوری ما تا گورا عزیزان عرض داو چی اس زوید زوید تا زیو تکی تاریان چی پلار بدے ځان ته نږدې نه پرېښو ویل به سبق نه وځي د مرګ نه رستو حیران یم ورته چې ده ته پلار په خوب کې دا سیاست وښود په خوب کې ورته مذهب وښودو که دا چل نن پاکستان سطح باندې اده 30-35 کالو الگ هغه شخصیت لري چې کوم پلار په نیکه لیډران دي هغې هم ورته سر ټیټنه شي بلا دا عزیزانو خط کے دی گریجویٹ پڑھا لکھا چاہتا ہوئی چاچے انگریزی ہوئی لی ٹھیک دا انگریزی چاہتا ہوئی لی ویدہ پڑھے لکھے اور کہ دا مولا ویدہ مولا دے کہ دا پڑھا لکھا نا جی دا پڑھا لکھا نا دا مولا دے وہ تو خدا دے وہ شرم ہوئی
دا پڑھا لکھا چی دے چاچ دا وہی متیاز زکڑی دا پڑھا لکھا چاچ علم دا قرآن اور دا حدیث نہ سوا بل تا علم وہی نہیں انگریزی خود ترکاری لواری جولا گیری ٹھیک داری خرطرول انگریزی خدا سے علم اور پڑھا لکھا من گئی کہ اگر جب ہم رہنے دا سے کم جب دا محمد اگر قانون ہم رہنے دے کہ کم قانون کو لوگ محفوظ نہیں کرے پڑھے لکھے ہم من گئی زیادہ گلو ڈیری بلتے ہو لیڈر ماں تو یہ کہ مولانا صاحب تا سمجھا لچو کدی کرت پوستے کدی سرک رکھا سوشلزم باندھے پوئگ مکرت سوشلزم میں سوشلزم تپوئگ پاکستان کی مالا ترس انجینئر نہ دے من لے سوشلسٹ میں نہ دے من لے سوشلزم میں نہ دے من لے نہ پوئے پاکستان انجینئر او گورئی سربے میخ لگن جو شپن مات کرے دا امریکی اور دا یورپ انگریزان راشی برتا ڈے منہ جوڑے جوڑے کہنے جوڑے دلی تلاڑ لس رج ماخ پپس میں کہنے لگے تھے ہندو نظام میں کر دلی کی پردے موٹر مشکل چال ہندوستان کے دبل ملک موٹر بہو نہ بولے رشکا بہو نہ بولے کم بولو مہربانی انجام پاس ہو گورے مثال ما ته چاوې چې داسې چل شوی دی مال غټ کېږي اول خو زه دغه ډمه پېژنم نه زه به پېژندلو خلقو جنازو ته ډېر کم پېژندلو دم د دغې پلار که مړ شو نو کافرو که مسلمان سلمان خو نو جنازه کېږي که دغه ډمه سبا مړه شو جنازه یې کېږي که نه